السلام علیکم خویندې چې رنګای شي او ان شاء الله چې شی وي الله مو ټول روغ لره آباد لره. دا ځنن په خاص سپیګیټی چکن می وړو پیس کړای دا سپیګیټی دی دا داسې اوس دې سمې اوندې هو کله کې خورنې مو په ان شاء الله دوره مروت به نه دی پاته چکلی هر شای ان شاء الله یو کیسه مو باندې تر هي سمې په خاون دا می وبو ته خټول ته شي دبل طرف ته می تاوړې یشه دا وړي د طرف ته بونه باندې ته جوړو بل طرف ته دا سمې په چخوتو بس دا چکن چرګا دا وژا دا شمله مرچ ورته او دبل گاجره شمله مرچ دا ترخم مرچ چې نه دا سه نور غټ مرچ دا مې کټ کړي بس دغه شاینه به ورچو دا سره به ان شاء الله گزاره کوو دا هسترو لپاره یا دا سه زر پښتنواله ریسیپی دا وګور بل طرف ته مې دا سپیګیټی و ته ماته کړې مې دا سه وراچولې دا وګورو دا سه په منځ به ماته کې هوټاوي به او دا وژه مې غړو چې سره کړه دا وګورو تاسو لشکري رسرسله تاسو ډیره مسره کو دا مې پاسوس موبایل چېشو او هغه چکن مې وراچا دا به سورورو په هاوزه کې چکن با کم از کم 20 منټ پختن تاخلي چرګا دا نو کواړه ټوکړې هندي بیا هم جوړای چې شکشلې په حساب مزدار دا مې پاس پلیټ پچې شدا په خېږي زبا هغه سپیګیټی دی یا ترخه سمه په سره سمو چې دا نه درې کډک نه چې ورګورم چې چرنګ دي اینې کنه بس داسې خپل مزدار غلې چې په هسي دا مې بیر ډکنا په چېشتم او اوس پاز سمه چې کومې په خېسلې سپیګیټی چې په خېسلې سمه لږ کې ودا سي خوش ذهن ته شاعر چې دا خو خوش راي ابا اوس چناونی نه چناو دا هټ چناونه چې کنه تاسو چې چوته دې ته مش چناونه آیوته نو بل ټول ونه وچنيږي صفا او بلانې سي اسم دا سپیګیټی په پاته سي ګور چې اوس تشکاره کشي دا سدا ټول یو بابا شیپ شلې ونی نو مروت وندې ان شاء الله کښلې زب وای او دا اوس بس ډیره تیار ده تقریبا 20 منټ وصلل اوس په دا مرچ شمله مرچ دی او گاجره د نری مې کټ کړی دي مزدار دا به راچو دا هو ډېر پختن ضرورت نه مرچ گاجره بس لږ کې چې پاسته سي اصل شاید چرګا سپیګیټی دی په هي بس دا به دا هوټلانو چې دورا ګرانی من دیږي او دا سې کوشش زه په هي سي مزدار یا سوکا پریوزی اوس پلش کې مالګه وراچوم تاسو په ضرورت مطابق کړئ شو چې چوره مالګه تاسو ته شاپه چې لګي دا سلا تقریبا یو چمچ مالګه لږ سپیګیټی خپل داسې لږ کې مالګه یې بچي نو ډېر ضرورت نستا بیا شاته سړای پاشه وایسي لږ به په میکس کې بس اوس چې لږ پخېسلې 2-3 منټه بس په بسې د ډېر به نه پخو هغه چې کومې مو پسته کړې هوټولې سپیګیټی وې مې پسې واچولې ګوره دا ناس مزدار به میکس کې صحیح کښلې چې میکس سي بس دا اوس د تقریبا پخې هو لږ کې به کوو چې وچې سي دا لږ کې سویا ساس ته چې سویا ساس ورته وایي ټیسټ پراسې دا سره کې غوندې تریو شای دا د چیلی ساس مرچو لږ هغه پچې مې وراچول میکس اوس مې ډکړه پچېږلی چې دا وچ سي پچې کښلې انشاءالله بس اوس یې تشکارم او دې سپیګیټی چې به موږ مین ټریک کوو چې دې باندې به لږ کې یوه چمچ موږ اوس چینی اچو دا یوه چمچ دا د چاینیز ټیسټ به چینی سره راشي د چاینیز کانې که تاسو چکلی چومین یا دا سپیګیټی خپله چې هوټلو چې پخه کړئ نو یوه لږ کې چینی راچولی بیا ایره سره داسې میکس خوش خوند کوي اوس خو چاینیز ډش رالل ټول خلک دغه بس چاینا طرف ته لاړل ترخه تربوه غوړه شای پرېښله دا وګورو دا مې دې ته واچول واو زبردست بهترین وګورو چکن داسې فرای سلی دا کښلی گاجرې ډېرې خړېسلې نه دي هغسې سرې دي کښلې چې زه لږ بچکم ایسه می موبایل نیولای ده
دا وګورو مزدار شاخته خوله مې وکړه اوس په پته لګي ګرمه ها ده بسم الله الرحمن الرحیم زبردست واو ښه مزدار دی او تاسو ما چې نن سبسکرایب کړئ او ټیک ټاک نه خو زه ډېره خفه یم تاسې کمنټ کوئ خلک پته نسته ده خیر هر چا خپله مرضي ده اوکې جی الله حافظ